او بخون کی خدای تعالی په نام درنوس د کوونکو سلام په خیر راغلی هیلمند ما چې تاسو ټول جرنځ د کوونکو روغ او جوړ سیګي هغه ست کوونکو چې ما سره ټولګی کې دي تاسو خاصي هو استاد په خیر راغلی مننه مشکور چې په خیر راغلی نو درس ته هم چمتواله لری نو زوخ په لوست پیلو مرکزه د چز دکون کو راشم تاسو ته نوې لواس پایل کمی اولنده کته نخبل پتیر لواس باندې کو کچیر ساسو پیاد 20 دکون کو منګه پتیر لواس کی راغلو د یو لسم ټولګي د برخه هندسه یا د یو لسم ټولګي د ریاضی مضمون په برخه کې مو د هندسه برخه پایل کړه او لومړنۍ لواس مورټول واسط چې د مخروطی مقتې تر انوال لاندې تاسو د ذکر دا چې مخروطی مقت تو کې مونږه سوهارتونه لرو پنځه ځنګړي حالتونه حالتو لرو یو د چکرا مستوی رازيد د همدغه مخروط د اصلي محور باندې عمود ځواکې د لتایره دا دا دایره ماين ستروړي کله چې مستویر ازي همداغه اصلي محور سره کوم زاویه نه جوړي یعنی 90 درجې زاویه نه جوړي یا عمود نو سیګې په دې حالت کې چې د دوی د دو تقاتونو کوم شکل تر لاسه کړي کومه نهاني تر لاسه کړي هغه د بيزووي پلوميادي او همدا رنګه کله چې مستویر ازي موازي د اصلي محور سره په یو مخروط باندې واقع کیږي دلته کوم شکل مېستر وروري هغه پارابولا او دی <مستویر> پارابولا او د دې تر څنګه کله چې یو مستویر ازي د همدغي مخروطي مقاطع بن یولش په دغه دواره نوک تور نوکه مخروطونه باندې چی واقع کیږي نو داسې موقعیت و چې اصلي محور سره موازی او سیګي د دې ته طاقتو صحه کوم شکل مې ستر ازي هغه د سې شپون میډيکسته کونکو هغه د هایپرابولا پون میډيکي او بنزم حالت هم دا د کله چی یو مستویر ازي داسې په دې مخروطونه باندې لګیچې دا اصلي محور په ځان کې لري 92 د غټ فصل څخه دا 31 کرخه مې سره چې د اصلي محور سره شي او سیږي متقاطع او سیږي نو د 15 ځنګړي حالتونو چې موږ د 13 ورځې په لور واست کې د مخروطی مقاطع په برخه کې ول واست زمونږ ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کې کاږي تر سوسمن ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغه څخه برخمن شي نو هیلمندایم چې تاسو ټول ګرند ځکون کې تیرلوست مو زده کړایوسیږي د دې تر څنګ کوم اسونځو پوښتنې تاسو ته پاتې نه وي استه کوم کو زمونږه نوای لواس <تصفح> د بایزوی تر انوال نن د چا پنځمه نه تر اتمه پانه پورې زې لري بایزوی ستاول کې چې تاسو څنګه زه دا لاس تر وړلای شم اول دا څو مخروطي مقاطع کې مولو هسته کله چې تاسو راځي یو مساوی د همدغه مخروطي مقاطع سره داسې په اړیکه کې راوړی چې همدغه مخروطي مقاطع د کوونکو په یو زاویه باندې قته کېدل چې څه شی مې ستر ازي هغه د سې پونمې دیږي هغه د بایزوی پونمې دیږي مثلا زه تاسو ته تا د ترسیم کوم چیزر اعظم دو د سند نوک پنوکه ماخروتونه ماي سره وړمه او د دغه ماخروتونو سره یو مستوي داس متقاطع کو ماي داس مستوي دلته را وړمه واقع کو ماز دكون کو چې هغه د اصلي محور سره کومه خاصه زاویه یو ولا شم 90 درجه زاویه مايسته را نوړي نو مثلا زه داس دلته یو مستوي داس ترسیم وم په دغه شکل سره یو مستوي ماته استول داس ترسيموي چې د اصلي محور سره کوم خاص زاویه یا 90 درجه زاویه مايست را نوري نو په دې حالت کې چې دغه مستوي کوم شکل یا ویلې شمه د دوی د تقاتول مخه نه چې کوم هندسي شکل مايست راځي کوم منحني مايست راځي هغه د شپونومیا دی هغه د بيځوي پونوم یا ديږي بایزوی پنوم او یا هم ویل شمه چې د الیپس پنوم مونږه معمولا د الیپس او هم د رنګ بایزوی پنوم دا یادو استکهونکو یا هم ز ویل شمه چې دا بایزوی سشي ته چیر ورته د حغه د چرګي حګي اتمان د د چرګي حګي معمولا دا بایزوی شکل ده یا ویل شمه چې د بایزوی شکل یا منحني داسي شکل لري لکه د چرګي حګي وس ا زده کوم انکو تغه ستوري یا ویلشما داس مکه نور سیاري د ټول سیاري دلمر په شوخه په کوم ډول حرکتونو یا په کوم ډول مدارونو سره حرکت کوي په بيځوي ډول مدارونو سره حرکت کوي لکه څنګه چې دغه شکل تاسو ته خودر شویدل د کتاب په لومړی برخه کې دا یو کور دی د استوري د المارخه په شوخه کې په بایزویډو ل سره حرکت کوي و ځکه چې رښتیا شمه بایزوی تعریف کوم نو زه څنګه وایم بایزوی از دکونکو تاسو داسې تعریفول شي چې تاسو رشي دوه دوام... مستقر ټکی یا دوه ټاکل شي وی یا دوه زې پر زې شي وی ټکی و ټاکي او د دې ټکی په شاوخوا کې تاسو راشي نور ټکی و ټاکي مثلا اول خو د تا مثلا زه مستقر شي وی ټکی وایم دلتزر اعظم نور ټکی مثلا دلته یو ټکی تاکم مثلا زراسمه دلته یو ټکی تاکم یا هم دلته یو ټکی تاکم د دې تر څنګ په دې برخه کې په دې برخه کې دغه ټول ټکی میچو ټاکل مثلا د توې ما اې b c d o e ټکي دغه هر ټکي تاسو په نظر کېونېږئ دغه هر ټکي زده کول کوم مستقر ټکو سره وصل کې مثالان یا هم تاسو راشه د اې ټکي هم د لومړني مستقلیتیک سره او هم درنګ د بل مستقلیتیک سره وصل کې یا جټکي هم د لومړني مستقلیتیک سره بیا هم د دویم مستقلیتیک سره وصل کې د دې ترڅنګ کچېره تاسو سیت کې هم راشه د دوړ مستقرو ټیک سره وصل کې او هم درنګ د بي ټکي هم د دوه مستقرتي کو سره وصل کې ځکون کو نو تاسو به دلته په پایل کې او اړي کې تورسيږي هغه په صد الدول په دې الدول وي کچې تاسو دغه اي ټکي مو دلته ټاکلې او دغه دوه مستقرت ټکونه یو ټکي داده او یو ټکي هم داده مثلا زوي مدېټ اف ټکي دټوي ما اف زبر ټکي نو د اينا تر ايڤاپورېچ کوما ان تاسه یا مقدار د کلچ تراشي د ا نتر اف زبره پرې چکم مقدار د سره جامه کې ته یو ثابت او دواله تورسګي چې د ثابت او دواله د شې دوه اې ده یا هم د بينس د كونکو تر اف نقطه پرې چکم مقدار د دا جامه کې د دې سره چې د بينتر اف زبره پرې کوم مقدار ده بیا به هم ته یو ثابت او دواله تورثي چې د دواې دو اېپونومیا دي یا هم تاسو کولای شئ د نور ټکو لپاره هم دا ولرې نو پټول کې ست د كونکو کچیر زراشه مدغه نقطه چې دلته مټاکلې دي په دې زړغون رنګ باندې دا سره وصل کوم د دې په نتیجه کې شمه سترزي بایزوي منسترزي نو پټولا کې زراتل لښمه به زیوی داسې تعریفول لښمه وایم چې بيزوي عبارت د هغه هندسي شکل څخه ده چې د ټوله نقطه د دوه مستقر ټکو څخه د دوی دو فاصله مجموعه مساوي په یو ثابت دواله دو دو سره کېږي چې د دوه اپنوم یې ديږي وسته د مستقر ټکې شېدي ما ولیداسې چې د ټوله ټکو سټ یعنی دا څو کولای شي دغه شکل چې ما تاسو ته ترسیم کړی دی بل مختلفه نقطه او ټاکی او دغه مختلفه نقطه او فاصله د یو مستقر د دې ترسیم ولشوم دوه مستقر ټکي ځکهونکو دایره کې مونږ یو مستقر ټکی لرو په بیضوي کې دوه مستقر ټکي لرو دغه مستقر ټکي څخه د دوی فاصله مجموعه ترلاس کوي نو همیشه یو ثابت اوګدواله داس نه وای ما چې داس شې ده د صفر ده, ده. همیشه یو ثابت اوګدواله چې هم دغه ترلاس شېو ټکو دواصل صحه شې مې سره څه تا كونکو پیسې وی مې سره دي پیسې چې لکه څنګه ما تاسو ترسیم کړه معمولا په دا ډول سره شکل لري او کله چې تاسو راځي د دې هغه جزئیات تاکي نو تاسو په دې ډول سره یو بيځوي تر سیمويز د کوم کو چې هغه مثلا د قایم مختصاتو په سیستم کې واقع شي داسې د قایم مختصاتو په سیستم کې واقع شوه داسې زکه انکو ووسه دغه بيځوي د کوم اوجزيات دورلودون کړي اول دا چې خو ز د كونکو یو بيزووي چرآزي په قائم مختصت سیسټم کې واقعي کېږي نو د دې باندې دوه محورونه راځي کوم محورونه یو د اكس محور بل د واي محور د اكس محور واي محور مخکې لږه چې لږه زموږ تاسو د تشریکه ما تاسو قطر په دایره کې پیژنې کناست د دا كونکو دیرغه د څو قطر په دایره کې پیژنه مونږه قطر په دایره کې داسې تعریفوي چې قطر عبارت ده د هغه مستقيمه کرښې څخه چې د دایري دوټي کې سره وسلي او د دا دایري مرکز څخه تیريږي همدا شنه ځکهونکو مونږه قطرونه په بيزووي کې هم لري بی‌نهایت قطرونه لري خو په ټوله کې مونږ ته دوه ډېر اړین دي چې یو لوی قطر بلکې شنه قطر یا yeah. ازغر قطر اکبر قطر یا کبیر قطر یا صغیر قطر هر یو نوم چور ته تاسو وخت لري درې واره ست شهید مترادف کلمه دی واس لوی قطر او کوچنی قطر از دا کوم کوم لوی قطر هغه قطر دی چې دلته په دې برخه کې ویل شي ما چې دغه دوه نقطه نتيریږي کوم دوه نقطونه د دو ای او ای زبر نقطونه نتيریږي لوای قوتره هغه کرخلچه د ای اوز ایزابر برخه تیریږي یا هم کچره تاسو راشي اگې په نظر کې نسی نو تاسو حتمان ګورئ زده كونکو چې اگې ټولن او ارزن یو اندازانه نو هغه چې ټولن رازي هغه شته زده كونکو هغه لوای قوتور دی هغه چې ارزن رازي هغه کوچنای قوتور دی نو دلته تاسو ګورئ ټولن یعنی هغه برخه چې لوې ده الته لوې قطر رزي او هاغه برخه چې دیدم او ګډوالې کوڅنه ده هلته سوشل رزي کوڅنه یې قطر رزي نو اي او اي زبر شوډه لوې برخه ده چې لوې برخه یا فاصله دی نه ده نو د لوې قطر شو او همدارنګه دلته زو کوڅنه یې قطر هم لرم چې کوڅنه یې قطر په لوې قطر باندې عمود ده او دی بي او بي زبر ټکو څخه تیريږي زه کوم کوم کچیر ساسو پیادوی ماتاسو ته په تعریف کداسیول چې پایزوی د ټوله هغه ټکو یا ویلیشن د ټوله هغه ټکو مجموعي څخه عبارت ده چې د دوو مستقر ټکو څخه د دوی فاص مجموعه د فاصلو څخه یو ثابت ټکو دالو سیګي دا مستقر ټکی چې لري دی دا مستقر ټکی چې د کوونکو د همدغه لوی قطرونو پر سر واقع شي مستق هر ټکي د لوی قطرونو پر سر باندې واقع شي وي چې د مهراقونو په نوم یاد کی او اف اف زبر پونوم مونږه یادو اف اف زبر پونوم دا یاتو وسته دا ټیکي ټول په قائم مختصاتو سیسټم کې راغلي حتممن زه نه سشي لري یو مختصل لري حتممن یو ټاکل شي ویټی کې نو دا سشي د اکاونټ کوی ځان کو نه ټیکلري نو د ا او ا زبر ز د سشي پونومیا دوما ا او ا زبر ست از اکاونټ کو د لوی قطر دراسونه پونومیا دو ا او ا زبر لوی قطر راسونه بی او بی زبر کچنی قطر راسونه اف اف زبر مهرق اف اف زبر سو شدیم مهرقونه دیم دا هر یو ځنفه فاصله لري فاصله په سمانه مثلا دغه دواړو قطرونو د تقاتو څخه دلته شې مې سره غلېځ دونکو د بيزووي مرکز مې سره غلېده چې د اوپن اوميادو وسته هم دغه مرکز نه هر یو ټکي ځنفه فاصله لري مثلا د مرکز نه تر بيپوري یا د کوچني قطر راسونو پورې هم کوله شمخه کتلار شم هم هم کوله جم پورتلار شم رسې شي په نوم یادو کوچنی بي په نوم یادو مرکز ماتر کوچنی قطر راسونو پورې دغه فاصله د کوچنی بي په نوم یادو چې مرکز نزدکون کو د لوی قطر د راسونو پورې د اندازې شي په نوم یادو د اي په نوم یادو کوچنی اي او هم دا رنګه د مرکز نزدکون کو تر مه راقه پور دغه فاصله د 3 بونمیادو د 3 بونمیادو و اوس دا کوم کو یو سچ به تاسو ته وای ما هغه د 3 تاسو ته دلته لیکم دا چې ا ای زبر کرخه دا شده لوی قوتور ده بی بی زبر کرخه دا کوچنی قوتور ده او هم دا رنګه if if زبر کل خاص شد دکونکو مهراقونه دی په دې شکل سره وځ د خوميتر لاسکړه دلته ز دکونکو د همدغه بي زوي د الزا وترمنز اړي کشته اړي ک پس ډول دا زدا ډول اړي کلکليشن ثبوت نه صرف نظر کوم تاسو ته اړي کلکم د سچې زوي ما سي مقدار مساوي کیږي د مثبت منفي جذر د ا مربع جمع b مربع مثبت منفي جذر د اي مربع جمع بي مربع د دې تر څنګ مونږه یو بل موضوع دلته په دې برخه کې لرو هغه څه چې د عین المركزیت ده عین المركزیت په بيزاوي کې يا ویل شم عین المركزیت څه څنګه تر لاسه کول شم عین المركزیت څه دکون کو مونږ په اي باندې خي او دا څه تر لاسه کو ویو چې د وسي پر د ا دا نه محرقه نو فاصله تر کوم زی پرځه کوونکو تر راسونو فاصله باندې د جدول دوا سره خلاصي کې چې کی سی پر اکی سی پر ایس شپونمیا دی کی انول مارکازیاټونمیا دی کی ووس یا اوس چې به تاسو ته ما هغه دا چې سی هميشه مقدار د صفر نه لوی او د اینا کوچ نه دی no, نو اینول مرکزیت هميشه مقدار د صفر او یو تر ماينز دی هر څومره چې اینول مرکزیت د یو خواته نږدې کیږي دلته اېستایسته لوی راسونه نږدې کیږي نږدې کیږي اېستایسته بيځوي پوسي شو باندې بدلي کېدل کهونکو پد دایره باندې پدلليږي په دا غا شکل سره مونږه اینول مرکزیت هم پدې کې تعریف اول شو یعنی هر کله چې نسبت د سی یا د مهراقونو فاصله تقسیم پر د راست د فاصله باندې کو د تسheet تر لاسه کیږي عین المركزیت مفهوم تر لاسه کیږي د دې تر سنجس دا کولونکو موږ کوله شو د عین المركزیت یو بل اړیکې څخه هم تر لاسه کوو داسې چې زوای دا ما ای مساوی کیږي جذر د یو منفی بمورابه پر ا مورابه یما سوي کېږي جذر د یو منفی بیمربې پر ا مورابه په سمانه چې مونږ دلته رازوس د کوونکو د سی پر ا ل... پر ځای رازود د دغه بارخنا غټه خلو جذر د یو منفی بیمربې پر ا مورابه نو تر دې د ام په درس باندې پوښوي ز کوونکو استاد نو دا هم هغه زاويه الپسو چموږه پدې شکل سره مايسترا وډه او هدي د جزياتمو ذکر نو زده کونکو دغه جزيات چې ماته سوال کېله دا په سماتو غل ځان سره تکرار کوي او شکل ترسیم کوي او دا او پیژنه چې لوی قطر چیرې ده کوچنی قطر چیرې ده مهرا کو نه چیرې باقی شوي دي او همدارنګه عین المركزیت څه شي ده نو هیلمندای ما چې تاسو ټول ګرند زده کونکو تر دې د ما په درس باندې پوښيوي او څنګه یې د دې درسونکو ما سونه پوښتنه د استپاتي نېوی نو اوس بلار فیس تاسو کور نه د بلور ز د کاونکو ایستاسو کور نه د دادا چې اته می پانه کې چې کومه پختنه راغلي دغه پختونو ته جواب وای که چیرې کومه برخه ستونزمه نه و یا هم په پونه شولې بیا کول شي له مانه پختنه وکړي نو دا زمونږ د نن اورس د هندسې لپاره تربیې د هندسې نو ولواسته پورې ټول پلوې سیکتن تاس په بل ترس د پیلوړاندې لنډه د ماخلو